بل تاسو ته ما وویل په دې پیج نمبر 18 کې سیزمیک ویوز دي. سیزمیک ویوز څه ته وایي؟ These waves could travel through and on the surface that cause the shaking and vibration of the ground is called seismic waves. Seismic waves زلزلې چې کوم waves دي دا څه ته ویلی شي؟ هغه waves چې دی through and on the surface of the earth. دی خو وګورئ دا زموږ سره ارت دی نو دا waves به on the surface of the earth یا دسیزی traveling کوي یا با through the earth traveling کوي. ٹھیک شو؟ یعنی through the earth means د ځمکې دننه به traveling کوي یا با on the surface of the earth traveling کوي. دې قسمه waves ته موږ seismic waves وایو. څه ورته وایو؟ seismic waves. These waves could travel through and on the surface that cause the shaking and vibration of the ground. دا کم ارض چې دی د دې دا shaking چې کیږي یا د دې vibration چې کیږي دا په څه په وجه کیږي؟ دا د seismic waves په وجه باندې کیږي. او seismic waves څنګه پیدا کیږي؟ د seismic waves دوه قسمه دي زموږ سره. یو ته موږ وایو types of seismic waves. یو ته وایي body waves یو ته وایي surface waves. body waves travel through the earth. دې ته body waves وایي. دې ته څه وایي لکه دا چې کوم waves دي دې ته body waves وایي. او دا کوم چې په surface باندې ځي دې ته مونږه surface waves وایو. څه ورته وایو؟ surface waves. دا زموږ سره کوم waves دی لکه body waves. دا چې کوم دي چې کوم د ځمکې دننه ځي او دا surface waves دي. نو دوه قسمه waves شو. یو ته مونږه body waves وایو یو ته مونږه surface waves وایو. تاسو دې ته ګورئ دا چې کوم دې طرف ته راځي نو دا body waves دي. types of body waves. یو ته مونږه primary waves وایو. ستاسو په دې بک کې چې ورکړی p waves دې ته primary waves وایي. او دویم ته مونږه s waves یا secondary waves وایو. p waves یا primary waves نمبر 1 دا به compressional waves دي. fastest travel by دا waves چې دي دا به ډېر زیات fast traveling کوي. دریم through the solid دا به په solid کې ځي او through liquid په liquid کې هم دا p waves traveling کولی شي. په solid کې هم traveling کولی شي او په liquid کې هم traveling کولی شي. دویم زموږ سره دی s waves یا secondary waves. secondary waves transfer waves دي. یعنی دا longitudinal شو compressional waves. longitudinal دا p wave دی او دا سیس تاسو ته ښکاري که نه لیټس سپوز دا ارت یو پیس دی نو compressional waves یا p waves به څنګه ځي داسې ټریولینګ کوي. دا ریډ لاین چې تاسو ته ښکاري دا داسې compression waves چې کوم پروډیوس کیږي او په دې ډایرکشن کې ټریولینګ کوي دې قسمه waves ته موږ compressional waves یا p waves ورته وایو. بل دا waves به fast ټریولینګ کوي. ټرانس او کوم چې s waves دي یا secondary waves اب transverse waves با د transverse waves دي. د transverse په شکل کې به traveling کوي. بل د p wave نه s waves چې دي دا slow دي. او دریم نمبر travel only in solid. په liquid کې transverse waves moment traveling نشي کولای بلکې دا به څه کوي په solid کې به صرف او صرف په solid کې به traveling کوي. تاسو دا کته شي دا زموږ سره p waves دي. دویم s waves ته وګورئ داسې up and down motion کوي. یعنی دا د transverse په شکل کې move up and down د transfer په شکل کې دا traveling کوي s waves. نو هغه بیا بل types of body waves primary waves fastest through medium liquid gas او solid کې p waves. دا به کې هغه MCQs points هم دي او قسم چې فرض که تاسو کې دا MCQs راشي چې p waves چې دي دا په کم میډیم کې تلی شي نو په سالډ کې هم تلی شي په لیکوډ کې هم تلی شي په ګیسز کې هم تلی شي. په پی ویو او په اس ویو کې به خطرناک کم یوي نو ډسټرکټیو مور ډسټرکټیو چې دي دا سیکنډري ویوز دي. سیکنډري ویوز چې کوم دا اس ویوز دا ویوز چې داسې ټریولینګ کوي نو د پی ویو او په اس ویو کې د ټول نه خطرناک کم یو دی لکه this is more destructive as compared to پی ویوز. دا سرفیس ویوز دي تاسو ته ښکاري وختي نه ډایګرام تیر شو تاسو ته ما ووایي
چې دې ته موږ سرفیس ویوز وایو. یو ته پکې وایي لاو ویوز. لاو ویوز څه ته وایي؟ په دې ویوز کې ټایپس آف سرفیس ویوز. اوس دوه قسمه پکې فردر د سرفیس ویوز دي. د سرفیس ویوز کې نمبر 1 have horizontal motion that move the surface from side to side perpendicular to the waves is traveling. لاو ویوز څه ته وایي؟ لاو ویوز دې ته وایي چې د دې موشن هاریزنټل دی that move the surface from side to side. تاسو دلته دا سیس تاسو ته ښکاري د دې موشن ته وګورئ د ټرانسورس په شکل کې دی خو ساید ټو ساید موشن کیږي. نو ساید ټو ساید موشن چې کیږي from the surface side to side perpendicular to the wave is traveling. کم ساید ته چې ویو ټریولینګ کوي د هغې پرپینډیکولر دا موشن کوي. نو دې قسمه ویوز ته پکې موږ څه وایو؟ لاو ویوز ورته وایو. په دې پوه شوې لږه؟ ترې دا کوېسچن یاد ساته لږه. پکې دی ریلایو ویوز. ریلایو ویوز څنګه یي؟ cause the ground to shake in electrical manner just like ocean waves. څنګه چې ocean waves دي د ocean waves په شان د ریلای ویوز چې دي دا هم د دغې په شان ټریولینګ کوي. دا هم ګراوند شیک کوي. دی څه کوي؟ دا هم ګراوند څه کوي؟ شیک کوي. دی وایي سرفیس ویوز خطرناک دي که باډي ویوز خطرناک دي موشن کوي. نو سرفیس ویو به بیا ډېر زیات خطرناک وي کم ته چې مونږ ایس ویوز وایو.